که تاسو څوک ووایي چې ته له سهار نه تر ماښام پورې کوم کارونه کوي هغه ماته په انګلیسي کې ووایه. نو په دې ویډیو کې به موږ د انګلیسي هغه جملې زده کوو چې هغه زموږ په ډیلی اکټیویټیز کې استعمالیږي. او هغه جملې دوستان دغه دي چې زه سهار پاڅېږم، زه اودس کوم، تر اخیره پورې زه بسترې ته ځم او ویده کېږم. دغه ټولې جملې دوستانو موږ انګلیسي ته اړوو. په کومه طریقه به اړوو هغه طریقه ما تاسو ته په هغه د دې کورس په لومړنۍ ویډیو کې ښودلې وه. که چا هغه ویډیو نه وي کتلې نو دې ویډیو په ډسکرپشن کې به زه د هغه لینک ورکړم، هغه ویډیو ضرور درسره وګورئ. صحیح ده، ځکه چې هغه ویډیو دې سره ریلیټډ ده. نو له دې نه مخکې باید تاسو ځینې لغاتونه زده کړئ چې هغه په دغه ډایل اکټیویټیز کې څنګه کېږي، هغه ډېر زیات استعمالیږي. صحیح دی. او هغه لغاتونه دوستان دغه دي چې ګیټ اپ ده، ګیټ اپ ویل کېږي پاڅېدل، مارنینګ ویل کېږي سهار ته، میک ابلوشن ویل کېږي اودس کول، پریر ویل کېږي لمونځ ته، پرفارم ویل کېږي ادا کول، د هولي قرآن مطلب دی قرآن پاک، ریسایټ مطلب دی تلاوت کول، ماسک ویل کېږي جومات ته، ټیک ا بیت مطلب دی غسل کول، ګیټ ریډي مطلب دی چمتو کول. دا لغاتونه لومړی باید تاسو زده کړئ. صحیح دی. او دوستانو دغه سټرکچر په دغه سټرکچر باندې مونږ کولی شو 1000 نه 2000 نه 3000 جملې مونږ په خپله جوړولی سو د دغه سټرکچر په مطابق باندې. که چیرې مونږ دغه سټرکچر زده کړو صحیح ده، او ډېر اسانه دی چې په دې کې مونږ سره سبجیکټ دی، ورب دی او ابجیکټ دی. نو زمونږ لومړنی مثال دی دوستانو، زه سهار پاڅېږم. صحیح ده، زه سهار پاڅېږم. دغه جمله چې کله مونږ انګلیسي ته اړوو نو مونږ باید په ترتیب سره یې واړوو. د دې سټرکچر په مطابق دغه باید مونږ انګلیسي ته واړوو چې په دې کې لومړی مونږ سره سبجیکټ ده، بیا مونږ سره ورب ده، ورپسې مونږ سره ابجیکټ ده. صحیح دی. نو I wake up in the morning. I wake up in the morning. په دې کې لومړی مونږ سره سبجیکټ ده چې هغه I دی، ورپسې ورب دی، ورب دی مونږ سره wake up ده پاڅېدل. دغه پاڅېدل، مړۍ خوړل، ډوډۍ خوړل، منډه وهل، سیکل، دا هر کول، دا کول، ها کول، دا ټول موږ سره وربونه دي. صحیح دی. نو I wake up زه پاڅېږم in the morning په سهار کې. دا morning موږ سره object دی او دغه in دی دا موږ سره دوستانو preposition او article صحیح ده. دا بیا موږ په راتلونکي ویډیو کې وایو، نو دې ته باید تاسو فکر ونه کړئ. صحیح دی. زموږ دویمه جمله دی زه اودس کوم. زه اودس کوم I do ablution. I do ablution. زه اودس کوم. نو I موږ سره subject دی، do موږ سره verb دی، ورپسې ablution موږ سره object دی. object څه ته ویل کېږي چې په کوم شي باندې کار کېږي هغه ته object ویل کېږي. صحیح دی. نو زه کوم څه کوم اودس کوم، په اودس باندې کار کېږي، نو دا موږ سره object شو. زه جومات ته ځم. زه جومات ته ځم I go to mosque. I go to mosque. دې مطلب دی چې زه جومات ته ځم. نو دې کې سبجیکټ موږ سره I دی، go موږ سره verb ده، mosque موږ سره object شو. زه لمونځ کوم. زه لمونځ کوم I perform prayer. I perform prayer. نو زه لمونځ کوم. نو هر جمله چې کله تاسو انګلیسي ته اړوئ دغه سټرکچر ته ګورئ او هغه جملې تاسو کولی شئ انګلیسي ته واړوئ. که هر څومره جملې وي دوستانو، که هر څومره ساده سمپل جملې وي هغه تاسو کولی شئ د دې سټرکچر مطابق باندې انګلیسي ته یې واړوئ. ډېر اسانه دی. صحیح دی. او له دې نه باید بیا تاسو دوستانو هغه څه وایم که نه چې کله چې غټې لویې جملې وي دوستانو، غټې جملې وي هغه موږ څنګه انګلیسي ته اړوو، نو هغه هم ډېر اسانه دی. صحیح دی. هغه په راتلونکي ویډیو کې وایو. دغه کورس باید تاسو مکمل وګورئ چې تاسو بیسیک نه تر انټرمیډیټ لیول پورې کوم انګلیسي ده هغه باید تاسو مکمل زده شئ. صحیح دی. نو ډېر مهم کورس دی. زه د قرآن کریم تلاوت کوم. زه د قرآن کریم تلاوت کوم I recite the holy Quran. I recite the holy Quran. recite ویل کېږي تلاوت کولو ته. زه د سهار تمرین کوم. زه د سهار تمرین کوم I do morning exercise. I do morning exercise. exercise ویل کېږي تمرین ته. صحیح دی. زه کور ته راځم. زه کور ته راځم I come to home. I come to home. زه کور ته راځم. زه غسل کوم. زه غسل کوم I take a bath. I take a bath. زه کالي اغوندم. زه کالي اغوندم I put on the clothes. I put on the clothes. put on ویل کېږي اغوستلو ته. صحیح دی. زه سکول لپاره ځان تیاروم. زه سکول لپاره ځان تیاروم I prepare myself for school. So I prepare myself for school دې مطلب زه د سکول لپاره ځان تیاروم. prepare ویل کېږي ځان تیارول ته، مطلب تیارول ته څه کېږي prepare ویل کېږي. صحیح دی. myself مطلب ځان، سکول مطلب سکول ته ویل کېږي او دا موږ سره object دی. زه د سهار ناشته کوم. زه د سهار ناشته کوم I have breakfast. I have breakfast. دې مطلب دی چې زه د سهار ناشته کوم. ګوره دلته
تاسو به وایئ چې دلته ډو ول نه راځي چې I do breakfast. دا خو باید داسې وویل شي خو داسې نه ویل کېږي. صحیح دی؟ دې اصلي سټرکچر دغه دی او دغه صحیح جمله ده چې I have breakfast. دې مطلب دی چې زه د سهار ناشته کوم. نو باید تاسو داسې ووایئ. صحیح ده؟ زه سکول ته ځم. زه سکول ته ځم. I go to school. I go to school. زه سکول ته ځم. زه ملګرو سره ملاویږم. زه ملګرو سره ملاویږم. I meet my friends. I meet my friends. meet ویل کېږي ملاقات کول، ملاویدل. friends ویل کېږي ملګري. صحیح دی؟ زه کور ته راځم. زه کور ته راځم. دا موږ څنګه اول زه ده نو I بیا دی موږ سره ورب موږ سره څه شی دی؟ راځم. نو اول I زه کم راځم to home کور ته. څه ته راځم؟ کور ته راځم. نو home راځي. صحیح ده؟ to home مطلب کور ته. زه د غرمې ډوډۍ خورم. ګوره موږ مخکې ویلې چې زه د سهار ناشته کوم I have breakfast. نو زه د غرمې ډوډۍ خورم. دا به موږ څنګه وایو؟ دا موږ وایو چې I have lunch. lunch ویل کېږي د غرمې ډوډۍ ده. صحیح ده؟ I have lunch مطلب زه د غرمې ډوډۍ خورم. زه آرام کوم. زه آرام کوم. I relax. I relax. زه آرام کوم. دلته موږ سره object نشته. صحیح دی؟ relax ویل کېږي آرام کولو ته. آرام کول. نو زه آرام کوم. موږ سره دلته object نشته چې په څه باندې زه آرام کوم. نو که موږ دلته وایو چې زه آرام کوم په بستره کې، بیا موږ څنګه وایو چې I relax in the bed. زه په بستره کې آرام کوم. صحیح ده؟ هغه بیا موږ سره object شي خو هغه دلته موږ سره نشته. بیا زه چای څښم. بیا زه چای څښم. then مطلب بیا I drink tea. زه چای څښم. صحیح ده؟ زه کرکټ کوم. زه کرکټ کوم. I play cricket. I play cricket. زه د ماښام ډوډۍ خورم. زه د ماښام ډوډۍ خورم. I have dinner. I have dinner. مې د مطلب زه د ماښام ډوډۍ خورم. صحیح ده؟ ډینر ویل کېږي د ماخوستن یا د ماښام ډوډۍ ته ډینر ویل کېږي. کله کله زه کورنۍ وظیفه لیکم. کله کله زه کورنۍ وظیفه لیکم. او به دلته موږ وایو چې کله کله. دا کله کله ته ویل کېږي sometimes. بیا موږ سره د سټرکچر دی. صحیح دی؟ سبجیکټ موږ سره I نو کله کله ته ویل کېږي sometime. sometimes بیا د سبجیکټ زه I. sometimes I لیکل د څه ویل کېږي ورته؟ write. نو sometimes I write. کله کله زه لیکم. څه لیکمه؟ په څه باندې کار کوم؟ هغه object موږ سره څه شی دی؟ homework دی. نو زه لیکم کورنۍ وظیفه. صحیح ده؟ کله کله زه کورنۍ وظیفه لیکم. دی مطلب شو. نو سټرکچر د ګورې هغه جملې جوړوي. اخیره کې زه بسترې ته ځم. اخیره کې زه بسترې ته ځم. finally دې مطلب دی په اخیره کې I go to bed. زه بسترې ته ځم. نو دوستانو دغه جملې ډېرې زیاتې مهمې وي. صحیح ده؟ او نو تاسو کولی شئ چې هر قسمه جمله وي تاسو یې انګلیسي ته اړولی شئ. او د ویډیوګانو دوستانو تاسو مکملې ګورئ یا چې تاسو کانسپټ هغه کلیر شي. صحیح دی؟ په 1 منټ 2 منټ ویډیوز باندې تاسو هیڅ هم نشئ زده کولی، ځکه چې کله چې تاسو د یو شي کانسپټ کلیر نه وي نو هغه تاسو هیڅ کله هم بیا نشئ زده کولی. سو راتلونکي ویډیو به له دې نه هم زیاته مهمې وي. دوستان هم د سره وګورئ. Thank you so much for having your full concept.